دا مهمه دا چې موږ باید په خپل ټولونه کې خواندي ځایونه ولارو دا د فزیکي غړونې لپاره ځایونه وی یا یو څو چتا سور باندې باور لري لکه یو ملګری د کورانه غړی یا بل څوک لکه یو ډاکټر یا خون کیاه تا د له هه پسې روان لای نه یا مجازي خواندي ځای تاسو ټولونه باید دا سیو ځای وی چیرې چې تاسو خپل ځان خوندې احساس کړئ په ټولونه کې ډېر شایان شامليږي هغه سیمه چې تاسو پکې ژوند کوی گاوندیان خونځه یا کار ځای بازار یا په لورون ځای ملګری د عبادت ځای یا غزاینو چې تاسو یې په خپل فارغه وخت کې استفادہ کوی کله ناکله تاسو د ټولنې ځینې بارخي ممکن نام نوي یا نام نه نا احساس شي تاسو نو شي کولای د نورو خلکو کړن او چالان کنټرول کړئ ځینې داسې مسائل شته دا چې موږ یې په خپل نو شو حل کاولای د مثال په ډول د سړک د سر زورونه خو ممکن تاسو په ټول نه کې داسې خلک وی چې تاسو سره مرسته کوله شي ترڅو د دې ستونزو لپاره په پا ګړندۍ حل لارې ومومي دا سې دوه عمومي هوښیني او رواني روغتیا لپاره دا مهمه ده چې تاسو خپل ځان خوندې او پاملګې احساس کړئ تاسو خوندې نه یاست نو دا سې یو چا سره چې تاسو ور باندې باور لرئ خبرې وکړي تاسو حق لرئ چې د خپل ارتیاو د پوره کولو لپاره خدماتو ترلاسه کړئ عمومي او ملاتړ غواړئ تاسو یووازنه یاست